وایي چکچک باندې د نری تکبیر غورځي به وایي حلالوی به یې لږ ځان ته نور مشونه کېږي په ترافیکو باندې غاښ کم چې شپېلي به وایي تعلیم ته مخه کوي چې شی دې نه جوړ شي وړکي وکړي د پوڼ په سار به ګرځي سنګرټي به وایي دا د حالاتو تقاضي دي چې خبر وسره جونو مکتب ته مو پرېږدو خو پټکي به وایي جوهر کټوکې جوړوي پکې مقصد هم لري ښکلي بوټونکو کې کپوی نه شوی تندي به وایي والوتلی لاړی د هوا والا مرغان شوی زه به څه چلونه درښیمه چې لویان شوی ما سره یاران یوه پوښتنه پیدا شوي دو د څه درنه فارغې شوی او که تاسې فارغان شوی د ټولو مشرانو کشرانو استادانو مولوی صاحب اظهار الدین مدیر صاحب فارغینو ته د دوی ولیدنو ته مبارکي وایم د فراغت دا چې معرف غونډې دي دا که شوخي نه شو کړی پای نه لري بې پایه دي قدرونه د معلم که هر څه وشي کم دي صفتونه د معلم د لمر څوک پټوای شي په دوی ګوتو نه پټېږي همدا شان نه پټېږي خدمتونه د معلم هم یو منوي پلار دی بل یې هر چا ته خیر رسي شاګرد باید خپل کې قدمونه د معلم د لخت نه ایجار شه موږ بیا وایي سبو ته حل کړي مې نن بیا نه دي سولونه د معلم یوه یوه نمرز مه کوئ وچاوې ته منلي خو ناوري څوک ناوري غږونه د معلم جوهره چې په هکله یې ونه لیکي شعرونه په غاړه به د پاتې وي حقونه د معلم فیسبوک ته پروت ومه ټول کال معلمه سبق ته نه لرم مهال معلمه بل خوا د ورځې کرکټونه وایم د شپې قسمه سریال معلمه په سیم کې نو سوم خیال مې بل چېرته وي تو ته مې نه دی کړی خیال معلمه کپی نمره غوړم مشروط ته او مارا خو مې وکړه لږ په حال معلمه نه کوم خپل وي بیا معلم ګروپ ما ویجیتونه نه یم خوشحال معلمه وایي جوهر چې داسې نه سمیږي چې ته نه جوړ نه کې فټبال معلمه ثبوت یې پوره تاسو انجینرونه یې ډاکټرونه یې خو یې نیم داسې ډاکټر وي ټولنه کې چې ته مو خیال وي مریض چې ورته روشي چې ډاکټره زه پنډس یم ډاکټر یې خبر نه یې چې زه متخصص یم مریض وایي چې ټول به درته ووایم ولینه ډاکټر یې د سلو مرضو کم علاجینه مریض وایي ډاکټره د معدې نه لیونه یم ډاکټر وایي غم مه کوه په هر څه بریالی یم مریض وایي ډاکټره چې د سار بوندې ګرځي ډاکټر وایي چې خپل مې هم په سار کې خرینه ورځي مریض وایي ډاکټره مکانډای مې هم خوږیږي ډاکټر وایي غم مه کوه د هر څه د ښه کېږي مریض وایي ډاکټره د پښې تالې مې سوځېږي ډاکټر یې چې وکس په ویه خپلې سړېږي مریض وایي ډاکټره د پښې تالې مې سوځېږي ډاکټر یې چې وکس په ویه خپلې سړېږي مریض وایي ډاکټره زړه مې پښو ته غورځېدلی ډاکټر یې په زړه کې ښه پګل مې دی میندلی او ډاکټر وایي دوا کړې وې ته پنډه چې ورځه په مخ دې کاشه ډاکټر یې په زړه کې چې د مسره دې کتاشه ډاکټر وایي روغتیا وایه وسیږه پې وسه مریض وایي چې دا غمونه ما که ښه مې کسه مریض وایي چې ښه یم اقتصاد کې ګزاره کوم ډاکټر یې په زړه کې چې صبره یې ټنګا کوم یو څو خویونه زه تاییدوم د طالبانو ملګرو زه یې اوس درته ښیم د طالبانو یو دا چې اتفاق لري په خپل منځ کې په کلکه یو دا لوی کار د ځان سره لیکم د طالبانو بل دا چې زه یې قسم په سناتو برابر دي یو دا خل په ټولنه کې ستایم د طالبانو بل دا چې هر څه کام د 70 موټرسایکل دی یو دغه خصیبت در یادوم د طالبانو بل دا چې هم په دوی کې اداري فساد ډېر نشته یوه دا مبارزه ښه ارزوم د طالبانو بل دا چې د نشو تماشو سره ډېر ضد دي یو دا د سړیتوب اقدام منم د طالبانو بل دا چې غل رضان به ترې نه خلوص نه شي په کیر کې
یو دغه ستر احسان په سترګو وړم د طالبانو بل دا چې ولایت ته بمینا ته ورنوزه صفت د څه لپاره نه کوم د طالبانو دولت چې پخوانی وای امارت ته اوسنی وای اخصله اوس جیبونه لټوم د طالبانو که تېره دوره وګورو فساد به موږ تباه وي جوهره ځکه ټنډې ښکلوم د طالبانو ځوانانو ته به یوه سپارښتنه راوړېدو دلته کاري صاحب یې دونه وکړه زه به په شعر کې درته وکړم زه غاښ کم په ځوانانو یې که چیرې په کیسه څئ د خپل وطن نه ما څئ زه سمه لار در ښایم او تاسې په کاږا څئ د خپل وطن نه ما څئ نه صبر کوي نه وار کوي د سره کم کردار کوي د څه غلط رفتار کوي په خپل سر هره چار کوي ځانونه لږ په لیار کوي د څه کم عقل کار کوي په سار کې مقبوض نه وي د مو په مشوره څئ د خپل وطن نه ما څئ څوک لاړی هندوستان ته څوک ځي تاجکستان ته څوک لاړل انګلستان ته څوک واوښتل ایران ته په لارو دی عمان ته لږ فکر وکئ ځان ته دا څه ګډوډ روان یې خلکو لږ په طریقه څئ د خپل وطن نه ما څئ دا لارې کچکي دي دا لارې خطرې دي د لارو کې ازغي دي دا کاندې د مرګي دي خوړلي یې زلمي دي د ورور په صفت کړم درته توصیه که په توصیه څئ نو د خپل وطن نه ما څئ وضعیت په بیرته ښه شي لیدل کتل به وشي مجبور یو که بیا نه شي الله پاک په ورځ روولي اوس چیرې په د شپه څئ د خپل وطن نه ما څئ شعار مو یا وطن و یا کفن و دروغ مو وی لندن و لندن یا واشنگټن و پرون و کنن و همدا برګایا تړ و څه خدای له ونې کړي یې چې پلور دي که سره څئ د خپل وطن نه ما څئ د اور وطن به سوړ شي د وږی ناس په موړ شي مشکل به درته جوړ شي زړګی مې درته خوړ شي پاسپورټ مې زه لرئ خو که خالي په تذکره څئ د خپل وطن نه ما څئ د خپل وطن حقدار دی خدمت ورته پکار دی چې نه یې غواړو خوار دی بس نور مو خپل اختیار دی زما خدا شعار دی زما خو کمانی که بې ویزې که په ویزا څئ د خپل وطن نه ما څئ نور پاکدمه غزل ته غوږ ونیسئ مړتل ته که هر څه نور شئ ټل ته راځئ به بیا سوټل ته کوتک ته ضرور نشته یی هوښیار په اشاره څئ د خپل وطن نه ما څئ پردای وطن محشر دی اختر یې څه اختر دی د دین پکې خطر دی زما خدا نظر دی د خپل وطن دلبر دی که څو زیر زبر دی زموږ د زړګي سر دی جوهر مو نوره څه کوي خښلو که خپا څئ د خپل وطن نه ما څئ د خلکو غوښتنه د ګوپي شعر وی چې ورته وایه ناس مې ډډېږي او ترشېږي هره شپه ګوپی دی نه لرې ما که بیا ګوپی دی بیګا مې هم چې کره شپه شوه وی چې څا ګوپی دی موږ نه لرې ما که بیا ګوپی دی ښکلي ویل چې نوره څه وخورو چې نشته شی موږ چې څه وخورو چې خوله وخورو چې نشته شی وی په تورو سپینو ما ګډېږه دا ګوپی دی موږ نه لرې خور شی بیا ګوپی دی موږ چې لوړ به شم نیکک را به وې رووړم ولته به بل شی وي د ترک را به وې رووړم چې ولته ورغلم ویل یې چې والا ګوپی دی موږ نه لرې خور شی بیا ګوپی دی زی ته مې ووایي چې په کور کې نن څه پوښه دي وي چې څه شته خو ګوپیون یې ښه خو ګپ پوښه دي اشپزخانې ته ور جواب شوم چې که نه ګوپی دی موږ نه لرې ما که بیا ګوپی دی نیورو ته روغله غاګې وکړو چې مړی ته روسه زیه مړی دی نه سړیږي پوس مړی ته روسه چې پوس پر جګ شومه کتل مې چې هغه ګوپی دی نه لرې ما که
بیاګو پیدا یوه ورځ دی کره مېلمه شومه چې ورغلمه که ټاکې کېنستم پیکا شومه چې ورغلمه چې بي روړم وویل تخته و فلاګو پیدا موجین الله ما که بیاګو پیدا دومره صفات یې ورته وکړو چې بخله پسې وخورې ته خو یې وڅکه بدرنګ پی بو بیا نه پسې وخورې جوهره داسې مې پېښ کړی په سویاګو پیدا یې موجین الله خور شی دا سپین ګیري ته بجینې باید ډالۍ کړمه چې ښه ټپي وي ملالۍ وي مو ته خوند روکوي زلمي چې وړه تیار سوی وي مو ته خوند روکوي چې بغیرت نه وي کاږې خولې تل په سوک سموي چې جوړه کړي یې بډۍ وي مو ته خوند روکوي چې کاروبار نه کړي بې کسبه وي لا یا ګرځېږي چې هر وخت بخت په مزدورۍ وي مو ته خوند روکوي سترګې خو ډېرې جینکۍ توروي څه معنا کېږي چې جوړې کړي یې بدۍ وي مو ته خوند روکوي چې کورت غړي وي وریژمۍ وي سړی ښه وږی وي چې وتوالي پلتری وي مو ته خوند روکوي زه د سپین ږیریو سره جامه ځکه ډېره کوم دوړې یې نه وي سرې وری وي مو ته